جی قبیلی سے میں اور اگزائی جن سے کہ دا یومی آشور پا حوالی سا عزدارے جلسونا ختم شوی خو پاڑیشنار و دکرم جن سے پا نور اسی موقع دا محرم آوالی سرا دا عزدارے جلسونا سلسلہ روانا دا دا پاڑیشنار مرکزی ممبرگان نا دا شبیح زلجانہ جلس ویستل شوی دا چی پکے پزرگون و خلکو سنزانی او زنجرزانی وکا دا زنجرزانی نا زخمی شوی عزدارو تبی امداد ورکول لپارا تبی امدادی کیمپونا هم لگول شوی دی دا عزدارو لپارا دا شربت یخنے او بو او دا نیازی حسین هم بندبست شوی دی دا یوم-ی-عاشور پا مکہ پرم جنسے کی سخت سیکیورٹی انتظامات شویو دا جلسونو پیزائی نگرانی هم اکڑے شوا او پڑشنار تا در کسم گاڑو او مرسے کلو رات تک باندے بندیز لگول شوی امدغشان پاک افغان پولا او موبائل پون سرویس هم بند ساتل شوی دی علی افضل افضل کینین ریڈیو پارا چنار پرم جنسے